Aja besar dipakai kalau kau potong. Janganlah palasa. Kau pergi kita palasa. बाबाजी Palasa. बाबाजी زه خپل ملګرو سره بازار ته تلم چې په دې کې یو سړی راله ځواني مرګ او زه په زوره شته او موږ دې خلاص کړه. बाबाजी دې زما ډېر مدد وکړ. ظلمو تاسو په ما ډېر لوی احسان وکړ. دا زما باباجي دی او دا دې بابا دی دا هم زما پلار ته ځای دی. لکه تو سلیم خو نه او زه سلیم یم تر اتم تور دل بخیر سلیم بخیر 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 دا زما خپل سلیم او 12 کاله پس مې ولیدو هلکه کله راغلی زما خو دلته ډېرې ورځې وشوې خو نو اوس به ما سره کلي ته ځي خو باندې دې نه منو تلل به غواړي هغه زما خپل کلی دی اول ته مې څه خپل هم شته ته به راسره وځې زه خو نشم کړي زرګل بابا به هم واپس راغلی مړه داسې ولې نه وې چې څوک به مې انتظار کوي خو زه لاړ شم سبا نه په بله شپه به جشن وي که تاسو راغئ زه به ډېر خوشحاله شم مونږ به ضرور راځو زه به ستاسو انتظار کوم ښه نو اوس مونږ ته اجازت راکړه په مخه سلامت په مخه زه خو په ځان نه ازادي پېژنم نه غلامي ښه په آرام خوب کوم او د عیش عشرت ورځې تېرو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. هلکه دا لاس دې په څه پوښ شوی دی؟ دا چې داس نه پرېوتی یم او لاس مې خوږ شو. زه هلکه آرام وکړه. بخیر بخیر توتی ګله بخیر جوړې ښی الله فضل دی وای دا تعویز ګل څنګه و تعویض ګل خو ښه ډېره موده پس راغلی خان راځه چې کور ته لاړ شو اوس لږ صبر وکړه پس لاړ شو وای دا تعویز ګل لالا مې څه بال بل شوي دي که نه لا خو لا تر اوسه پورې تش تورو نو ته ووایه ستا څنګه حال دی جره د الله فضل دی اورې پوره 14 والله که یې نومونه راځي په نمبرونو ورته اواز کو په نمبرونو ورته اواز ګوره لکه په مزه راځئ بې لمبره مه راځئ ټول به نه کوو په نمبر باندې بل نمبر اووه نمبره وعلیکم مورې دا څه شور دی شرم نه درځي تاسو له مورې زه مورې نمبر د ورور مې و او ورته باباجي واغېسته شرم وکړه د روڼ بچي د لاسه د ډوډۍ راغشته شرم نه څه خبرې روټۍ لپاره فرس وخورم وي که نه دا روټۍ ځکه خورم چې چېرته ګیدړ مې شپې ته په ګېډه لاس ونه وهي د ګیدړ نه زه ډېر یېرېږم ګورې خبره وکړه مورې وګوره نوړی خوله کې واچوله باباجي وګوره چې په دواړو جامو شپږ وي مورې بابا مې د اوښانو پرېښې وګوره ورته کلیسټر بلبلې بچیا لیسم وینا څنګه فرق دي چوپچا د مانې عزیزو ته پاره سوړه غلیسا یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه لس یولس دولس دیارلس او څوارلس پنځلس د پنځلس په څنګ مورې یادو که زما په خبره کې خبره وکړه نو دا سر به درله دوه ټوټې هله بابا مور پسې کړه شو زما ښکلې بچې دی پاپلي پاپلي به ګرځي لا پسې به ټوپک ګرځي وای د ظالم بچی دا کله د تېړو خبر وي او دومره لوی کار دې کړی زه نو ولې پلار دې دی ما وي هلک د خیره ماته تللی دی او که تا ته سترګې خو به یې شنې وي لکه د ما او ما وي دا پوزه یې وړه ده او که لویه سړی لیونی شي څه دا خو ګداګی دی ای ته میراته شیرینه دومره موده پس دې راوړی یو غم ګوډاګې
کله چې رازونه راته کې زه به له خپل پلار ورور سره لاړه شم چې هغه ټول در په کلار مړه شیرینه تاسو مې اوس خفه ده خان راته رایاد شوی وایي رښتیا د دیندار دی که نه او که نه چې دی نو برابر نن ته نه زه به بل وشه تختو کم خوا ګرځې سودا خرڅما راغلی څه یوازې راوتلې که نن بیا چاو تختولې نو څوک به دې خلاصوي اوس خو زه ستا په حفاظت کې یم هغه څنګه که څوک یو ځلې هم د جینۍ عزت بچ کړي نو هغه جینه ټول عمر د هغې په حفاظت کې وي او رښتیا نن شپې له جشن راځې به که نه کېدی شي چې درشه او کېدی شي د جشن شپه دا خوشحالي دا نندارې دي زلفې زما په مخ ورې دي نندارې دي زلفې زما په مخ ورې دي زلفې زما په مخ ورې دي زلفې زما په مخ ورې دي مشالونه په میدان باندې مشالونه په میدان باندې مشالونه د ډېر جوش د ځوانانو سترګې سرې دي زلفې زما په مخ ورې دي زلفې زما په مخ ورې دي زلفې زما په مخ ورې دي د جشن شپه دا خوشحالي دا نندارې دي زلفې زما په مخ ورې دي زلفې زما په مخ ورې دي زلفې زما په مخ ورې دي د مسافر اشنای مکړه د مسافر اشنای مکړه د مسافر اشنای مکړه د مسافر اشنای مکړه د بلتانو په هر قدم کې غرغرې دي زلفې زما په مخ ورې دي زلفې زما په مخ ورې دي زلفې زما په مخ ورې دي د جشن شپه دا خوشحالي دا نندارې دي زلفې زما په مخ ورې دي زلفې زما په مخ ورې دي زلفې زما په مخ ورې دي خوشحالي خدا خلق خندا خوشحالي خدا خلق خندا خوشحالي خدا خلق خندا خوشحالي خدا د دې نیم کړې دنیا ګر ورځې دوه درې دي زلفې زما په مخ ورې دي زلفې زما په مخ ورې دي زلفې زما په مخ ورې دي د جشن شپه دا خوشحالي دا نندارې دي زلفې زما په مخ ورې دي زلفې زما په مخ ورې دي زلفې زما په مخ ورې دي